डाली वाली चाल वालेकुम सलाम बच्चा इस तरह का Dabat mata lah siapa nak ada. دا قسم کې موږ د پروګرام بدلی آواز نو اخیسته یا بچای دلا ہاں بچای دا اد کلچ شای پور منڈی یا کلچ شای بدس چیر آواز نو کوي چیرې روان کړی دي څه کوسی دنیا خلک تر او روخه دا ول ته وای چې کوم کې ته ابو جاو در کوي طفان محمد ګور ګور دې به سره ورې دې نو یو مور سایکل دا کسان لري درې دا سه ورور اچا دا سه ورور ترې اچا Thank you.
لایستر زوی خان محمد یا 2000 چې شاید 3000 هم په ول مخام ته تیخ جوړ شي زبې د ښکارا کو خو پاسره به شرط بلګو چې 3000 نه یو باندې کمی Shh, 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 shh.